بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتہ. الله تعالی په فضل او رحمت سره رحمت راوریږي، ځکه چې باران د الله تعالی غټ رحمت دی راوریږي. یاسر خان به په یو نیو ولاګ سره ستاسو په خدمت کې حاضر دی. امید لرم چې ټول بخیر. نو څنګه چې تاسو پته لګیدل تمنیل نه چې مارنینګ واکینګ نو واکینګ باندې روان یم، نو راځئ تاسو هم راسره لاړ شئ او زموږ د کلی به مې وینئ سهار ټایم کې. نو دومره مزدار ماحول یې، دومره صفا سوتره او بېګا ده چې باران شوی. باران خو دا دویمه درېیمه شپه ده او څو ورځې بار بار په مخامخ وشو. نو راځئ او ماحول سره انجوای کوئ. یاره باران شوی دی، خو ښکلی باران شوی دی که نه، ځکه چې په شکال دی او د پټي هم داسې شنه شنه ولاړ دي. بارانونه دي په کوم طرف لاړ شو یار؟ په دې طرف دا زموږ مطلب دی خو لږ چې مزل وکړي که نه نو بیا غټه لار شروع شي. زه اوس هغې ته ځان وباسم، چې هغې ته وځم په هغې باندې په باره ځو واکینګ غر سایډ ته به ځو. نو واکینګ وکړو. صحیح ده. دغه زموږ کور دی. زه په دې لار داسې راووتم، داسې را روان یم. لار نه ده، پولې ده که نه. خو بس دلته دا مین لار ده غټه، بس هغې ته مې ځان راویستو. په دې باندې به انشاءالله اوس رننګ کوم. لونه په قلاره ځي، بیا د هغې نه بعد ورو ورو هغه پسې واقع ما به لونه منډه وهله، خو تر څو ورځې مې بیا چوټي پکې راغلی وه. اوس مې بیا شروع کړو، خو موسم هم ډېر زبردست دی. نو ما ډېر دغه کړی نن به وځم سبا، خو قایداعظم فرمایي که نه چې د نن کار به سبا ته نه پرېږدي. نو مې که نن هر څه کېږي، کو باران دی او که هر څه، خو ځان به واکینګ لږ وباسم. د منډې سره سره دا ماحول مې انجوای کړي یار. ساه مې بیا راماته شوه ځکه څو ورځې پکې چوټي راغلې وه. نو بس اوس مې بیا ساه راماته کړه. خو ما دومره لارول ورته ګوره ها چې زه تاسو ته لږ راځم کوم ښکاري ورته وایي. دا سپین کور چې ښکاري اورې بیا ته دقې ځای نظر علم. دغه ځای زموږ کور دی. یاره ښه کافي مزل دی اورې. او بس خو موسم داسې دی که نه، دا نری نری پشم ترې راورېږي ښه زبردست دی. تاسو ته په دې اوبو کې همداسې پته نه لګي اورې. ورکې دا اوبه دي، دې به تاسو ته اوس پته ولګېدی. دا یو څاڅکی پکې کېږي، دا د باران څاڅکی دی. او عثمان علي عثمان وایي که نه د باران څاڅکی چې ګڼ شي کور رایاد شي. نو بس واپسې شوه. اوس په خیر په مدم سره لاړ شو، ځکه چې ولاګ به هم جوړول غواړي او دغلته بیا یو مخکې بل ځای راځي. نو هلته به بیا نور پش اپ وغیره داسې به کول غواړي. خو تاسو له هم په کار دي چې وځئ سهار ټایم کې، یا مازدیګر ایونینګ واکینګ یا مارنینګ واکینګ په دې کې وځئ. ځکه او سهار ټایم کې بهتره دی چې بس صرف د مرغو چغارې به اوري زموږ په دې علاقه کې. د ګاډو شو بله خبره ده، خو ته زموږ ولاګ نه کتلې که نه. دغه غر چې ښکاري شاته دا د دې څوکې ته مونږ داسې ختلي وو، په دې ورته ختلي وو، داسې ختلي وو، داسې رو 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 په دې طرف داسې راتاو شوي وو. تاسو ته به دا ډېر اسانه ښکاري ځکه که نه چې په موبایل کې دی نږدې ښکاري داسې. په دې ته چې خېژي که نه نو تقریبا زموږ 2 ګنټې لګېدلې وي. دا ولاګ د تمنیل چې کوم دی تاسو ته په دې سکرین باندې دغه ښکاري هم. او دا زموږ د علاقې غرونه دي، دې طرف ته یونس تنګې ویلی شي. څه کال بارانونه کم وشول، یعنې لا په دې کې ډېر ښکلي ابشار راویدي، مطلب 2-3 ورځې به دا تنګي ډک رابهېدل. ټول بس دومره صفا دی نن سبا کې که نه چې خامخا باران کېږي. که روزانه نه په 2-3 ښه ښکلی باران کېږي ښه زبردست. 10-12 کاله مخکې خلکو به باغونه کول، دا ټول باغونو
دا کویه به کنستل شوی دا ورته ټینکۍ به دا خښته ده چې ښکاري او دا کویه دی دې نه به په غویانو یا په جنریټر یا په موټر په ذریعه اوبه راویستې کړه خو چې کوم ځای کې به بجلي به موټر لګاوه کوم ځای کې به نه وه نو هغې نه به یې په غویه به ورته تړلو هغه هرټ پې ورته اچولو او یا به په جنریټر باندې کوم ځای کې به چې چا جنریټر لګولی نو د هغې په ذریعه به یې اوبه راویستې او داسې د ګیر چاپېره دا پټي چې کومي خپل پټي کم برید به هغه به یې پې اوبه کوو نو اوس په ځای تربند شوي صرف یو دغه پیراڼه پاتې ده کیکر چې پې ولاړ دی یوه ده په دې لنډه ایریا باندې او بله خبره ده چې زه به دلته په سپرلي کې پسرلی چې مونږ څه ته وایو که نه سپرلي موسم کې دلته به زه راتلم دا پیراڼه به دلته به زه ناست وم مازدیګر چې به مې لمونځ وکړو د کوره به راووتم دلته به رالم څنګه چې اوس تاسو ته شینکۍ ښکاري په هغې ورځو کې دا شینکۍ خو هغه د غنم وي او ګیر چاپېره شړشمو ګلونه خو اوس بله خبره ده دا کې چې اوس خو غنم نشته خو هغه ګلونه شته دي د څه شي د نمرپرزو ځکه چې خلکو نمرپرز کرلي دي نو بس د هغې ګلونه ښکلېوالې ځای په ځای اوس هم شته دی ښکاري دا ګوره ها دغه پټی چې کوم دی دا زیړ چې ښکاري دا تاسو ته دا اوس د نمرپرز کرلی شوي دي د هغې ګلونه دي دا لمن وتړم که نه ځکه چې دا کبل لوند دی هسې نه چې کپړې مې خاص شي کپړې به چینج کوم خو دا شین دغه نه دا ته بیا په مشکله ځي نو دا لمنې به لږ وتړو پوشپ به لږ وکړو پوشپ تقریبا 20 پورې به دله کوم ځکه چې سټاپ کړی مې نه مې وکړي واکینګ لپاره راوتم خو پیدل به راوتم داسې منډه به مې هم نه واله نو نه مې پکې منډه هم شروع وکړه Kiss, Bavis, Dice. अरे 30 में उखल 30 ये बड़ी अच्छी बात कही आप خبري تاسو ماته کمنټ سیکشن کې وایئ که نه چې کم کس واکینګ له وځي او څومره واکینګ مطلب کیلومتر کوي 2 کوي څومره کوي که نه زما دا خو تقریبا یو نه بسې وایي 2 کیلومتر نه بسې وایي که نه اوس واپس زه رالم داسې خپل پټي سایډ ته ظلم کرلی دي که نه دا کونځلې کرلې دي مونږ یار داسې دا ټول پټی داسې دی دا دې طرف ته لږ کمزوري دي پکې نه دي راختلي ځکه چې دا بارانه ته کېږي او باران په هغه ورځو کې ونه او دا پاتې شوي دي پکې او دې طرف ته دا دغه شوي خو دا طرف پکې لږ سوره په دې دی ښه دي که نه چې دا ډکون دی دې طرف ته په دې وجه دا ښه دي زورې ها تاسو دغې شړشمو د نمرپرز د ګلونو له بوځمه خو چې مې کې دا پټي ختم دي کوشش به کوم مړه ستاسو دپاره مونږ څه نه کوو دا وګوره دا اوس مطلب ښه ده دا شګلن دي خو پکې ښخېږي دا وګورئ یخ پکې ښخېږي داسې خو ډېره پکې نه دي په نه ور ډوبېږي ځکه که نه چې شګلن ځمکه تاسو ته خو ما وویل که نه او دا نمرپرز ګلونه دي ما یو 2 تصویران واخیستل اورې دلته 2 نه ښه کافي مې واخیستل خو 2 پکې داسې راغلل که نه هغې پسې ما چې هغې ته مې وکتل نو ما ته یو کهاني را یاده شوه ستوري غونته کې دی یو شاټ شان دی مطلب 3-4 خبرې دي څنګه چې دا کیمرا یو عکس چې کوم دی فوکس کوي که نه او نور بلر کوي شاته بیکګراوند چې کوم یا دغه تصویر تاسو ته ښکاري که نو کوشش مونږ وکړو چې زمونږ هم په سیز باندې مین دغه خپل منزلي نو هغې باندې مونږ فوکس وکړو نور غیر چاپېره سیزونه مونږ وایټ کړو مطلب
هغې نه ځان وساتو په هغې باندې نظر هم نه اچو دې تصویر ته تاسو وګورئ که نه ما 2 تصویران د یو ځای نه اخیستي دي نو دواړه تاسو ته شو کوم چې اولنۍ کې مې په دې یو کې مې دا مخکې دغه فوکس کړو عمر پرست دا ګل او بیا مې په بل کې په دې یو کې چې کوم دی دا شاته بیکګراوند چې کوم دی هغه ټول مې پکې فوکس کړو نو اوس تاسو خوښه ده چې په کوم یو باندې تاسو عمل کوئ مطلب لکه دا ټولو باندې فوکس کوئ او کنه صرف په دې یو باندې کوئ چې یو باندې فوکس وکړئ چې تاسو کوم منزلي مطلب تاسو کوم ځای ته ځان رسول غواړئ نو په هغې باندې چې فوکس وکړئ شي نو انشاءالله چې موږ به تل کامیاب یو او د باران څاڅکي چې ګڼ شي کور را یاد شي اورې نو باران هم اندازې تیزې شوې اورې را تیزېدو والا دی بس او زه ماته هم لږ لاره پاتې ده بس انشاءالله چې کور ته را رسېدو والا یم چې زیات نه زیات 5 منټ کې به مدام سره لاړ شم چې په واکینګ باندې 3-2 منټ به لګي هغه ټپایي ده که نه بیا به نرۍ جامې ونه کړم باران لمده کړم جانان ټوله ولیدمه نو زما جامې هم لمدېدو والا دي او شبه تیزه شوه زه د جوارو کې تاسو ته د باران دا شور درته ښیم ښه خبرې دا و زمونږ مارنینګ واک او د خپل کلي ښایست مې درته وښودو امید دی چې ویډیو به مو خوښه شوي که نه نو کمنټس وکړئ لایک کړئ او چینل خو سبسکرایب کول به هم یې یار ځکه که نه چې مونږ دغه محنت دی او تاسو هم کاتې دي ستاسو د یو سبسکرایب کولو په وجه به زه انشاءالله مخکې ځم نو چې چېرته مې ښاد او باد اوسئ مونږ په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ بل ویلاګه پورې خپل ورور یاسر خان ته ورکړي اجازت الله پاک